د مجیب الرحمن لوبډلې په انګلستان لیگ کې دویمه بریا خپله کړه. چې مجیب الرحمن څه کارګردګي پکې کړې ده یا نه رزو دغې ټولو معلوماتو ته که چا یاران ټي وي یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړی په مهربانۍ سره یې سبسکرایب کړی. د انګلستان په لیگ کې تیره شپه میډلیکس او سوري لوبډلې سره مخامخ شولې. د لوبې پچا میډلیکس لوبډلې وګټله او توپ وهنې پرېکړه یې وکړه. د مجیب الرحمن د یا میډلیکس لوبډلې په پوره شل اورونو کې د درې لوبغاړو په سوځېدو سره 211 منډې هدف وټاکه. اسکینز څلور، لوبډل مشر ډیوډ میلن 118 او سکاټ 15 منډې وکړلې. د سوري لوبډلې لپاره ټام کارن 2 او عمران طاهر یوه وکټه ترلاسه کړه. د 211 منډو هدف په تعقیب د سوري لوبډلې پیلوونکي لوبغاړو ښه پیل ونه کړ. جاکس یوه او پنچ نه منډې وکړلې. وروسته سټومن 9 پوپی 8 او ټام کارن 1 منډې وکړې خو هدف ته یې ځان ونه شو رسولی. د میډلیکس لوبډلې لپاره مجیب الرحمن په څلورو اورونو کې 8 منډې ورکړې او یوه وکټه یې ترلاسه کړه. همدارنګه هیلم او سروټر 2 لوبغاړي وسوځول او رونلاین جونز بیا 4 وکټې ترلاسه کړې. میډلیکس لوبډلې وکولی شول چې د 8 منډو په توپیر سوري لوبډلې ته ماتې ورکړي. د میډلیکس لوبډلې لوبډل مشر ډیوډ میلن په 8 شپږیزو او 1114 وهلو سره چې 118 منډې یې کړې وې د لوبې غوره لوبغاړي جایزه وګټله.